دی وجن خو قانون دا دی الله خزی د رغوت نو ورکه ځکه هغه د خویشاتو مرکز دی هغه د خویشاتو د پرکې دو مرکز دی هغه تبلیغ نشي کولای هغه جهاد نشي کولای هغه احکامات نشي رسولای دی وجن رب سم جلال قانون دا دی هغه خزی د رغوت نو ورکه همیشه سړی نو رغوت نبیان جوړ کړی دی رسولان جوړ کړی دی راړي کړی دی سلورم مسلم مسول کذاب پاتې شو دی خبيسم د رغوت دا وکړي وا او د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته خطر علی جواب من محمد رسول اللہ مسلمت الكذاب محمد رسول اللہ مسلمت اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مجاہدین اور ڈل تیار کرلا دی خبیث پا خراب باندی بر لے گلا نبی علیہ السلام زبیان پا دی دوران کی تشریف بیوڑو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رہو اگر خلیفہ اول جوڑ شلو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ رہو خلیفہ اول جوڑ شلو اگر دستے تشکیل لگا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ رہو پسر گلگلگی کے اگر مجاہدین مقابل سات آٹھ ہزار مجاہدین صحابہ اگر دل تراغ لگا دل تے پا یمن کے برائے راج جنگ وشورو سخت جنگونا وشورا دے چالیس ہزار مسلح لخیر تے ارکڑے ہو اگر زمانے کی چالیس ہزار دل سے ہو لیکن بدی زمانے کی چالیس لاکھ ہو اخلا لا اگر دل لاسنو جنگو اگر دل تور جنگو اگر دل غشو نیزو جنگو لے ہو دل تے پہ یوزی کی خالد بین ولید رضی اللہ تعالی ہو اخبر مرگو سرا انتہائی پتاکت سرا پر شجاعت سرا پر جوان مردی سرا حملہ وکل لا دیو دنیا کسان قتل لن مسیر میں کذاب پسپائی خیار لرا خپل ملګرو لاسونه پرې خودل او د برزینو ملګرو سره په یو کلا کې پناه واغستل صحابه او کلا محاصره کړل یو کس په منجنیز بزرې دنه پر مزاد لرو هغه کلا دروازه کلاو کړل صحابه کرام دنه رنه وتل دنه لاس په لاس جړلای کی جنگ کی دا خبيس دی او دیوال سره ولاړ دی مخینه د دمنو کی جنگی صحابه ځان ورو سره هغه خبيس په دې سره باندې وو کارې ورته تمام کو انجام ته ورسو دنه لاس په لاس جړلای صرف پدا یو خلا کی صرف پدا یو خلا کی پدا یو ورس باندی پدا یو جن کی کئی وی پاری جی سر نل زرد دا منون کی صحابہ اکرام قتل کرنا اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ پلاس کی نہ توری پدا یو ورس باندی مات شوید نہ توری اور خالد اور دولس سو صحابہ اکرام پر شہیدان شوید